امام زین الدین ابن نجیم الحنفی آغا چې دا 926 هجری کې پیدا شوی دی په 970 هجری کې وفات شوی دی. البحر الرائق شرح کنز الدقائق باقي کې دا خبره کړل. دار المعرفه بیروت چاپ ته دویم جلد 346 صفحه. فرمي الحاصل أن التلفظ باللسان بالنية بدعة مطلقا في جميع العبادات. ما بخبر بكده عبارة كتلة خلاصة خبري وإدادة أقرت لها مسألة حجبة يعني وخلاصة خبري إدادة الحاصل كي بخلبان بالنية ويل دا بدعة مطلقا فطول عبادات كذا منزل كذا روجة كذا ودست كذا زكاة كذا غسل کدا حج دے کدا ہر سدی پدے ٹولو کی البحر الرائق والا حنفی عالم هذا خبر کرلا کدا بدعت